او یو دو شعرونه ورته ډالی کوم چې کتور پیکې د سړی خوښ شي نو دا بده دسو کتور پیکې د سړی خوښ شي نو دا بده دسو یا سور بنګړی د سړی خوښ شي نو دا بده دسو ملا د زړه نه تپوسو که دې تصویر ته ګوره ملا د زړه نه تپوسو که دې تصویر ته ګوره او که چېرته دی د سړی خوښ شي نو دا بده دسو تاسې یو جان مننه مو کوم او په خپل پروګرام کې در کلی وم ډېره زیاته مننه مشال صاحب ثوابۍ ته راغلي و بیګام شپو ډېره مزه وکړه ستاسو په ځای کې ډېره زیاته مننه ستاسو اسد شو نور ملګري د هغوی شو ډېره زیاته مننه سو زاړه نه وي شروع ته وایم چې زاړه نه وي زاړه نه وي جی چې ټول خلک لیونی کې مکمل په ترنم کې ټول خلک لیونی کې مکمل په ترنم کې په مخ چې دی ټالی وهي او ربل په ترنم کې او په خوا کې چې غلی تېرېدم زه ورته غوږ شوم په خوا کې چې غلی تېرېدم زه ورته غوږ شوم د ځان سره یې پټ پټ څه ویل په ترنم ډېر ښه او چا ویل راته چې ستا آواز بې حده مزیدار دی چا ویل راته چې ستا آواز بې حده مزیدار دی ای راشه ما ته ووایه غزل په ترنم ډېر ښه چاویل را ته چستا آواز به حد مزیدار دی را شما ته وایا غزل په ترنم کې ډیر ښه شیرون په کینور مخیری کې نور شروع درته وایم جی چې یو قافله پسې د سین په پورې غاړه لاړه یو قافله پسې د سین په پورې غاړه لاړه پیغله جنې وخدای خبر په کوم شاړه لاړه یو قافله پسې د سین په پورې غاړه لاړه پیغله جنې وخدای خبر په کوم شاړه لاړه او ما ورته ډیر وویل ستاو زما ژوند نه کیږي ما ورته ډیر وویل ستاو زما ژوند نه کیږي خو لیوانۍ د لاس په کرخو پسې لاړه ډیر ښه شعر ما ورته ډیر وویل ستاو زما ژوند نه کیږي خو لیوانۍ د لاس په کرخو پسې لاړه لاړه په دیوال جنګو یوې مړکو جنازې وشوه په دیوال جنگو یوې مړکو جنازې وشوه او د یو تن نه په قسمه نیمه داړه لاړه د پښتنې معاشرې بدګماني یې لیده د پښتنې معاشرې بدګماني یې لیده دیدن یې څه و خو بس راغله ولاړه لاړه ډېر ښه پښتنې معاشرې بدګماني یې لیده دیدن یې څه و خو بس راغله ولاړه لاړه او چې کله وته یې خبرې شیر کولې هم نه چې کله وته یې خبرې شیر کولې هم نه تاجه د زړه د تل ناسې پسې جاړه لاړه ډېر زبردست ډېره مهرباني.